الا الله لم بي علم بفدي مسألة بان راوڑے داول علم ضروری دے اول علم دانے فعلم انه لا اله الا الله ایمان کے سے لشد اخر سو پر جدی کلمے بان علم لا سے اول علم ضروری دانے فعلم انه لا اله الا الله فامنوا کہ اول مرتبہ جہاد وعمل الصالحات کی دے مرتبہ جہاد وتواصوا بالحق کی دے مرتبہ جہاد وتواصوا بالصبر کی ضرور مرتبہ جہاد لا ضرور مراتب شو سورۃ عصر پر دوڑ بان دے والا مشتمل دے والعصر ان الانسان في خسر الا الذين امنوا اول مرتبہ وعملوا الصالحات دے مرتبہ وتواصوا بالحق دے مرتبہ وتواصوا بالصبر دا ضرور مرتبہ دا ضرور ارواح یا جہاد شو مع النفس و نفس جہاد دریم نوا جہاد مع شیطان او دا غیر فرض دو مرتبه جہاد مع شیطان فرض دو مرتبه دو انواع یو جہاد مع شیطان بازالت الشکوک والشبہات بدفع الشکوک والشبہات کم شکوک و شبہات قد عقیدی متعلق راولی کنون نور امور دین پر حاصل داغی سارا مدافعات الشکوک والشبہات دا اول مرتبہ مدافعات دیم مرتبہ مدافعات الشہوات الردیہ مدافعات دا شہوات الردیہ جنس انسان دے شیطان وردی مدافعات دا شہوات الردیہ ندا دو مرتبی دی یو مدافعات دا شکوک اور شبہات چ بیمان کے فنور عمر دین کے شیطان سریتا وردی دے مدافعات دا شہوات الردیہ چ انسان وردی شیطان وردی تا سبب دا معصیت گردی داول مرتبی نتیجہ داول جہاد نتیجہ صدا چا مدافعات الیقین داول مرتبی جہاد ما شیطان سمر صلا الیقین دے مرتبی جہاد شیطان سمر مرتبہ صلا داول الیقین او دے مرتبہ بیتنا التقوى بالصبر دے مرتبہ بالصبر واليقين تنال الامامة في الدين ابن کثیر ذکر کہ القرآن واللهم القدوب ذکر بالصبر واليقين بالصبر واليقين تنال الامامة في الدين نگر شیطان سریف جہاد کر امام بجوڑ بدین کی بالصبر واليقين تنال الامامة في الدين فصبر کے امامت پہ دین کی وجعلنا منهم ائمة يهدون وجعلنا منهم ائمة يهدون چاغی ائمہ کر دے وجنا چ بیان کے خلق تا بالصبر والامام ندارتنا دشید دے منا جہاد مع شیطان دا غیر فرض مرتبہ اول مرتبہ مدافعات الشکوک والشبہات دے مرتبہ مدافعات الشہوات الردیہ ثمرہ اول جہاد الیقین ثمرہ ثانی جہاد الصبر او بالصبر والیقین تنال الامامۃ فی الدین بصبر کے سے امامت حاصلے گی مشرف حاصلے گی خلق فوٹو نہ حاصلے کرا بڑے منازل کو صف گزر دے بھی اسلام آباد تو رسوا اگر دا کہ ولا خاص کتاب دے تو بالصبر والیقین تنال الامامۃ فی الدین امامت گوانے ناشر شیطان سے مقابلہ کا بالصبر والیقین تنال الامامۃ فی الدین وصبر فی کے ساتھ شریک امامت فی الدین نو ضرور شباب اقسام شو درے مرا جہاد مال کفار والمنافقین کفار و غیر کفار ضرور مراتب لاول مرتبہ جہاد داغسرا بالید دیم بالمال دریم باللسان سلورم بالقلب سلور مراتب دی جہاد بالکل مفقود گرزی دی نصبہ بالید لا سمشل دے جوام شردا دارگی قلب بالکل شل کر دے شل کر دے لاول مرتبہ بالید بالسیف ترما جو ترا واخلی بالسیف و بالید دیما باللسان دریما بالمال جمال لگے پر خلاف د کافر کے رسل جل کافر تابعدار اتحادی و چدا کا مال حاصل مال دا پر خلاف کے لگا او بالقلب دادری مراتب دے درے منا چلور مراتب چلور او اشفق لسشو درے منا جہاد مع ارباب الظلم مع ارباب واهل البدع واغ بدری طریقے دی بالید باللسان بالقلب سنگ حدیث کی راضی من رأى منكم منکرا فليغير بيده والا بلسانه الا في قلبه والا في قلبه وذلك اضعف الايمان كما قال عليه الصلاه والسلام چاچ خلاف شریعت کار ولدا لاول دیرت کی پلاس مانی چ وسیله سیگی لاول مرتبہ او چ کیا پلاس وسیله سیگی نے پجبہ دیرت کی دادے مرتبہ تو پجبہ مسل سیگی نے بے فضل کی فضل جہاد کی نظر جہاد کو قسم مہاراج ذکر کہ یو مشہور ادا کہ فضل کی دغکار خلاف شریعت اگدی بد وگنی فضل کی بد وگنی ادا قوم
مرتبه چې په دې دا مرتبه کې جهاد نه کې د اوري عمر دانی دی مان شه نو سما خلکو کې اوري عمر دانی سره چا پز کې د امریکا دا خبره باد وګړه څوک په باندې باد وي څوک په دې نه افسوس کوي څوک به حسرت کوي هغه نو حق او شاهد اس پروا خلق مخلوقات نو ساتي چې څه کار د مسلمانانو سکیږي بمباری پاکي باندې کیږي بابونه ولا شرک او دارنګي ادا قسمه کې ولا شرک دي هر ثواب کې تنوع مسلمانانو خو شاهد په دې پروا نشته دا درې مرتبه دي اوله مرتبه د جهاد باليد دیو مرتبه جهاد باللسان درې مرتبه دي جهاد بالقلب یو دې مقصد دا دی والا فبقلبه کساد لا وسنر سید د جبل وسنر سید فضل کې اراده وکړه کا بقلبه ما زړه کې کړه اراده وکړه چې کړه زما وسره سیګه د جهاد کوم کده یاد یو کده انسان وینه کړه اراده اعظم بقلبه معنا دار والا بقلبه کسافل حال بالفعل وسنر سید جهاد باليد فی الحال وسنر سید جهاد باللسان دا ډول مفلوج وګرځیدا زړه خو مو مفلوج کا وکړه فضل کې کړه اعظم اراده وکړه چې کړه زما وسره سیګه د جهاد کوم د کفار سام باللسان او باليد دا معنا الا فبقلبه درې او داس دیانت اقسام شو دا دیانت اقسام د جهاد شو دیو جنا الله ابن قیم ذکر بهر کې دا حدیث مقصد هم دا دی من لم يغزو ولم يحدث نفسه بالغزو فقد ما ترى شعبة من النفاق او كما قال چا چې جهاد ونکا انې پس کې دا اراده جهاد د عمل شپه یو شعبې د نفاق باندې دا چې یو نه د جهاد په کې نیوي طالبان همیشه په جهاد کې مشغول دي دا طالبان هغه خلا جهاد شپه ورځ خو چې اصل چې ټول شپه دی شپه ورځ چې شپه مخامخ رسول سره کار کوي لیک کوي گردان کوي را پاتې کې عبادت کوي نه هر وخت دی په جهاد کې مشغول دي جهاد چې مخکې مراتب ذکر جهاد مع نفس من لم يغزو ولم يحدث نفسه فقد مات على شعبة من النفاق حدیث مقصد هم دار چې په دې دیال سوال اقسام الجهاد کې یو جهاد منکی یو جهاد نشک نشه فقد مات على شعبة من النفاق مرشد په یو خصلت باندې منافقت نام داو بیان د جهاد او جهاد فار امور منتظمه د جهاد فار دې لپاره کوم د جهاد جمع افزا دا دغه مثال ذکر کوم الجهاد فی سبیل الله هم ذکر کو الجهاد فی سبیل الله جهاد فی سبیل الله دا دغه لپاره سورته بقره وګوره کله چې امور متضمه هم مستقل عنوان ذکر کړي امور متضمه لپاره او کله چې هغه ذکر کې به په تفریض جهاد ذکر کوي امور متضمه باندې به تفریض جهاد وګوره سورته وقاتلوا یو کم لساتیا نمبر یو سورة 90 نمبر وقاتلوا فی سبیل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا وقاتلوا فی سبیل الله وجنګي کې فلاد الله کې د هغه چا چې تاسو جنگيږي د څه چې تفریض دي د ګڼ څو مسلمانانو د سم نسکور پراته دي وقاتلوا فی سبیل الله الذين يقاتلونكم وجنګي کې فلاد الله کې دا چا چې تاسو جنگيږي ولا تعتدوا کر کافر سمي خصاص صرف د قتل حق دي دا څنګه چې دی په ور باندې سي دي آیات نسمه پر کې مسلکه نهاد المسلا ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين ان الله يحب المعتدين ان الله لا يحب المعتدين ذکر کوي وقاتلوهم يوسر درين امرات کې وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه وجنګي کې د کفار سره حکمت د جهاد مقصد الجهاد حتى لا تكون فتنه چې دنیا کې فتنه موجود نشي ټول شر فساد نشي نو سم معلومه شره چې حکمت د جهاد ازاله د شر د فساد دا داسې چې جهاد د شتګردي دا ان د بوش فتوا چې نن سبب جهاد باندې فتوا کې چې دا د شتګردي دا خلاف د حکم الهي نه دا قران حکمت ذکر کوي جهاد چې جهاد حکمت سره لا تكون فتنه د دنیا نه ازاله د فساد د دنیا نه ازاله د شر دا حکمت د جهاد دی ولن سبب بوش احبط سره چې جهاد د شرګدي وي نو موږ دا غره وګړه کې خلی کافر دی یا دا چې کوم کفار و اتحاد نه هغه ګرمنګ نه کو دي مسلمانانو کلمه کو مسلمان چې د اتحاد دي تر مشرق او تر مغرب په دې مسله کې د په بوش مشرق دي نو څوک چې دا فتوا کوي خلاف د قران نه چې دا د شرګدي حرام کې قران لا تكون فتنه حکمت د جهاد چې څوک سمګری نه غوي کافر نه دي چا څوک فتوا کوي څوک چې دا فتوا مانی خلاف د حکم الهي نه کافر نه جهاد مقصد خدا نه چې لا تكون فتنه مقصد د جهاد ازاله د فساد ازاله د شر لا تكون فتنه ويكون الدين كله يكون الدين لله ويكون الجهاد في سبيل الله وجهاد في سبيل الله دا سره جهاد موټر لپاره جهاد مواد راجم کول لپاره صرف چاندو لپاره جهاد في سبيل الله اب جهاد في سبيل
حارس فرض اعلان کلمت الله څنګه حدیث کې راځي ثابت فوز کوي چې سره حمیتن جنگيږي لغنیمتن جنگيږي د غیرت قومي د وجره جنگيږي دا کوم یو جهاد مجاهد فی سبیل الله یوم مجاهد فی سبیل الله حتنا مجاهد فی سبیل الله حد تكون کلمت الله العليا جسر بدا الله کلمه بلند شي مجاهد فی سبیل الله صرف هغه دی په دې صورت کې ګوره مسأله الجهاد مسأله د جهاد فی سبیل الله دین جهاد کله چې د تدبیر منزل مسئله ذکر کې به سره په یو 200 نمبر کې ګوره وقاتلوا فی سبیل الله واعلموا ان الله سميع عليم وقاتلوا فی سبیل الله واعلموا ان الله سميع عليم وجنګي کې فرار د الله کې فی شیخ الله دی اور ذن کې بند اقوال ساس را په بحالات ساس باندې وقاتلوا فی سبیل الله واعلموا ان الله سميع عليم واعلموا ان الله سميع عليم به ممتاز سورتونه فرې کې هم سره د جهاد کې انفال دي نادار کې توبه دا سورۃ محمد دې سورۃ فتح اور سورۃ انفال کې کله چې قوانین ذکر کی د قوانین بعد بیا ذکر کې مسله تفریق کوي نو سپاره سجوت وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين كله لله یو کم سره تم نمبرات وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين كله لله وجنګي کې دي کفار سره امر دی ماضی نه ده وقاتلوهم وجنګي کې تاسو دي کفار سره حتى لا تو مقصد الجهاد حکمت الجهاد لا تكون فتنه چې فتنه موجود نشي وتكون الدين ويكون الدين كله لله قرآن ذکر کوي حکمت الجهاد ازاله د فساد ازاله د دهشتګردۍ ور دې په مقابل کې چې کافر کله وي چې دا د سړي د ناخو کافر دی ور اتحادی چې شریک د فدی پدو کې نغلی کافر نه چې اتحادی مصدا خبره کې چې ودا د دهشتګردۍ وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين كله لله ويكون الدين كله لله قاتلوهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين كله لله بیس ذکر کوي په سورۃ توبه کې اعلان د جهاد ذکر کوي واذان من الله ورسوله الى الناس يوم الحج الاكبر ان الله بريء من المشركين ورسوله وان تبتم فهو خير لكم ان توليتم فاعلموا انكم غير معجز الله فاذا سلخ الاشهر وسورا فاذا بنزم نمبرات کې فاذا سلخ الاشهر الحرم کله چې میاشتې زد دیر شي فقتلوا المشركين حيث وجدتموهم دغه حکم خدا دی او د دې دغه حکم ته بشت دهشتګردي وای او اتحادیان حرامینو سره شریک دي اقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد ثم زیات تاکید الله په دې باندې ذکر کوي وقنا فقتلوا المشركين وجه مشرکین کم ځای کې چې مومي وخذوهم ویني سي گرفتار کوي واحصروهم قید وګرځوي واقعدوا لهم كل مرصد کینه دې تبار بندرګاه باندې سره چې دې حفاظت کوي کې ریواګان سبا مسلمان حفاظت کوي کې کافر دي او دشمنی کوي کې مسلمان سره او مقابل د مسلمان کې د کافر حفاظت کوي واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وخلوا سبيلهم جدوا به وسرا فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم به تحديثات الجهاد ذکر کوي كيف څنګه تاسو نه جنگي کې دي سره كيف المشركين عند الله وعند رسوله إلا الذين عاتوا من عند المشركين ألا يرسغورا ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم ولله جنگي کې دا قوم سره چاغه خپل وادي ماته کړی دي وهم وبخراج الرسول او د پیغمبر غدي سلو شړلو دا کڅ کړي کلم سبب شو ټول مسلمانان در پدر کړه او غدا کړه د فرق مو دران دي کینا اولاد هغه ته محتاج او فلدار ته محتاج کړه یو ته تدار ورګي دوی ورګي بل طرف یې فاس بمباري کې دا به د مسلمان هغه تخلی چنګري وري دي لږ بشاند قانون د بچو باندې شرم او حیا به غیرت نه ورزي قال ولا لا تقاتلون قوما نكثوا ايمانهم وهم بخراج الرسول وهم يضربون بدؤكم اول مره دا سړي دا تر انهم نبذوا وراء ظهورهم خاطفشونا فالله حقا تخشوا ان كنتم مؤمنين قاتلوهم يعذبهم الله بيدكم وجنگي کې کفار سره يعذبهم الله بسزا کے ساس فلا سنبان خلق شان فاسي گئی ويخزيهم رصابك الله دين وينصركم عليها ويشفي صدور قوم مؤمنين
داسې مستقل صورتونه د هر صورت د مسالې د جهاد نه خارج دي. مستقل صورتونه یو ځل امریکا حکم کړی چې دا صورتونه ته وباسي هغه روان په قرآن پیږي پیدا صورتونه الفاظ کې دي چې داسې وخت هم راشي چې اتحادین د کفار به دا حکم کوي کوملیانو ته چې دا ته وباسي یا دا مو وای دا مو ته وای. وګوره سورۃ محمد کې دا ترغیب الجهاد مسأله الجهاد مسأله جهاد فی سبیل الله سورۃ محمد هغه کې امور د علم د جهاد ذکر کړي قوانین د جهاد ذکر کړي او به ترغیبات ورکړي باغی باندې فاذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب فاذا څلورم نمبرات فاذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب فضربوا ضرب الرقاب کله چې یو د شری کافر سره وای دا څټونه دا سرونه ترونه لري کوي فاذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب الله دا حکم دی دا فتوا دی په دې په خلاف کې بشوي دا د شتګردي دا او بغیر د مسلمانانو سره شریک دي. فاذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى اذا صمتموهم فشدوا الوثاق لك وتري فشدوا الوثاق فإما من بعض بيد امير جهاد فقلا فإما من بعض يا بتا سسانو کې باغې باندې دا خغل له مساتم قالوا اما فدان او اخر تاسو هغه فدیا کوم وخت پورې چې جهاد انتها حتى تزال حرب او زال شوف چې تسلیم شي ویني دي هغه پر اوس جنگيږي چې تسلیم شي وسله کیږي حتى تزال حرب او زال ان سبا کلمه کو مسلمان ته یو تاسو وسله کیږي او صبر جوړوي وسله کیږي لري کوي لا ذلك حکم دارنګ دي ولا ان شاء الله حکمت او فرضیت الجهاد ولا ان شاء الله رضا منهم قد الله خو په پاتې مطلب څه شریکین دي کې حکمت ده او فرضیت جهاد ولکن ليبلوکم بعضکم ببعضنا مسألة الجهاد دیو مسألة انفاق فی سبیل الله مسألہ انفاق فی سبیل اللہ گورا پر سورہ بقرہ کے جمع مکہ ذکر کریو جون کی انفاق معید جہاد دے لدیو جنہ چکل جہاد ذکر کی اللہ ورسلہ مسألہ انفاق فی سبیل اللہ ذکر کی لکہ مکہ آیات کی مسألہ جہاد ذکر وقاتلوا فی سبیل اللہ یسر رب نمبرات کی وربسی بے ذکر کی مسألہ انفاق فی سبیل اللہ وانفقوا فی سبیل اللہ یسر دری فنزر نمبرات کی وانفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بیدکم الى التهلکہ خر کی تاسو مال پر الله کې ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه مگر دوی خپل لاسونه خپل ځانونه هلاکت تفتر کوي الفاصله واسنوا ان الله يحب المحسنين واسنوا دارنګ بیا وقاتل فی ويسلو ضرور ضرور سم نمبرات کی مسله جهاد ذکر کړي وقاتل فی سبیل الله اور بس ذکر کړي مسله انفاق من الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيرا سو دې چې ورکه الله درور کول کېسا بلا من وتبيد من لا بيد بدرنا مانا دا حلال مال فيضاعفه له اضعافا كثيرا والله يبسط والله يقبض يبسط بيده ترجع الامور ذلك مستقل حسب دې صورت کې هم سید الفاق في سبيل الله باندې درې مې مستقل په دې باندې دا وانفقوا په دې مسله باندې يا ايها الذين امنوا انفقوا يا ايها الذين امنوا انفقوا في سبيل الله یو دو سوال سره په نمبرات يا ايها الذين امنوا انفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة اور بے ذکر کی ہم سے علی انفاق فی سبیل اللہ مسجد انفاق فی غیر سبیل اللہ زیاد ممتاز صورت مسجد انفاق فی سبیل اللہ کی صورت حدید وغیرہ از کی ترغیب انفاق ذکر گئی صورت حدید ترغیب انفاق پنځو وجوه سره پنځو طریقو سره مسألہ الانفاق فی سبیل اللہ مسألہ انفاق فی سبیل اللہ صورت حدید لاول ذکر گئی ترغیب انفاق اور مسألہ توحید ذکر گئی بے ذکر کے مسألہ انفاق اور شروع کئی دوم نمبر آیات نا مار ساندے تناظر مالک نہیں او مالک اللہ دے مالک ذات وچ وی لگا تبلا صرف کے وانفقوا مما جعلكم مستخلفین فی خلق دامان اللہ چلا گذوری تاثر جانشین فاغی کی نائبان فاغی کی فالذین آمنوا منکم انفقوا لهم اجر کبیر اجر دل اللہ در کئی اللہ مال دے اللہ وی لگا وستار فار باجر شی آگا سان چیکی نے کہ سا سنوان فقو مال خرج کی دفار دی اجر لی دے بے دیم تحدیث زمار ساشو خوصان چسان فاتح کی گی مخی ولگا لاخرت وما لكم الله تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والارض لسم نمبرات تشوی تاسو چا سمان لخرج کوئی فلاد اللہ کے اللہ دفات کے دل آسمان نظم کری بیا یدری تعزیز زستا شو سان لفات کی کہ قرض ورک اللہ بداغیز بچن تو جن بدل دنیا کی در کی من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له وله اجر کریم تو چن مور کے اللہ داغی بدل دنیا کی آخرت کی داغ پر اجر عزت مند ہے بیا سلورم تعزیز داستان فاتح کی گی نمخ ولگا اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر وتغمير وتقاصر في الأموال والأمراض
د دنیا حقیقت سے فیلو بی چند روزی او تماشی دی چند روزی لک پشاند سوالانو باندې نمائش ته ډول لا د لک پشاند سوالانو باندې فخر کول په یو بل باندې فمن چې ونر واره په یو بل باندې فخر په مدر واره مال کې او دولت کې وخت لک دې پشاند مسرید بوسم د غیا د کوم سره غیث عجب الکفار نباتو ثم هیج فتراه مصفر ثم يكون حطام في الاخره عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور شپږم تعزیز کله په دې خیال جمع کړي لګي چې دا وساره فارم فی چې مصیبت در اخلاص کې دا خیال د غلط ته ورپسې دویشتم نمبرات کې ګوره ما صاحب مصیبت فی رضی الله فی البسم الا فی کتاب من قبل ان نبراها درسې کې مصیبت د مسعود نه فرما کې نه پر رسول صلی مگر ذالک د کتاب کې مخالف علاج زمونږ دین افلرا مخکې دار کې شي ویلي دی وجنه کورونا درسې کروڑ پدې کوم مصیبت مقرر ده هغه نشي دا کوله دان غني کروڑ بچان مور مړ کې کروڑ پرچان مور نه جوړ کې ان ذالک علی الله سیدا کار الله باندې آسان دي دا د مضمون مسله د انفاق په سبیل الله درې مضمون تنظیم بیان د امور انتظامیه بیان د امور انتظامیه امور انتظامیه کړل جهاد کله امور انتظامیه اصلاح البلاد امور انتظامیه لفارض جهاد سورۃ بقره کې د جهاد مسله د فار امور انتظامیه ذکر کړي درې یو تهذیب الاخلاق چې مجاهد هر جهاد ته دي چې مهذب خپل په تهذیب اسلامي باندې وي کله مهاجم مجاهد خپل مهذب په تهذیب اسلامي باندې وي نه شکل مهذب په تهذیب اسلامي باندې عقیده او عمل دې څه شي هندو څه جنگي کې جهاد دي چې هندو څه جنگي الاول د خپل مهذب کزان په تهذیب اسلامي باندې فسانه نه به جهاد تدا او دا غیر فارا ماخذ دا غیر فارا چې خپل مجاهد آغاز په یو آیات کې ذکر کوي تقریبا 14 احکام د فار تزيد د ماتنا د مجاهد ليس البر ان تولوا وجوهكم یو سروا بیان برات کې نه ځنه کې صرف دا چې تاسو ورته خپل مخنا الاول د تهذیب دا کې د فار ذکر کې شپږ امور ولكن البر من امن بالله چا کې د سات الله وحدانیت د یوم الاخر پر اخرت د ملائکه سلور مل کتاب پنځم نبیین دا پنځه امور د فار اصلاح دا کې چا کې د حاصل دار چې اسلامي ایمان دي دا څنګه چا کې د شرک په شان د څخه باندې بشان د کشیغان باندې وات المال دا اصلاح العمل وات المال على حبيب ذوي العقبى مال ورکی صد من ذل مال سے محبوب مال ورکی چاہتے ورکی مصرف کی ذوی القربى والوالد اعتمانات اجسانات وابن السبيل مسافرة والسائلين او سوال کون کتا وفي الرقاب شپق امور داشو او بنذ امور مکیو دایو شو وفي الرقاب دا اصلاح معاشر الفارا وقام الاسلام وقام الصلاه او تهذیب د اخلاق الفارا وقام الصلاه وآت الزکات وفابند کی نماز ور کوي زکات دا والموفون بعدهم او فاقون کې په لوزونه باندې چې کله لوز وکړه سره چې لوز نه وسله خرټي دي اذا دغه چې لوز کې دي والصابرین تلور مصاب صبر کول فی البصاف بیماری کې والظراف بیماری کې او په وخت د جنگ کې اولئک الذین صدقوا تلور ایور سا تقریبا 14 امور شو اولئک الذین صدقوا اولئک هم المتقون الاول د مجاهد مهذب په تهذیب اسلامي باندې تمهید نه دا ذکر کو چې مجاهد مهذب په تهذیب اسلامي باندې جهاد نه دي سیاست مدنی د اصلاح البلاد سیاست مدنی د سیاست مدنی د فارض سلور اصول ان د اصلاح البلاد تلاول د خپل ملک اصلاح راولا به جهاد کو دو ویندوار سره ستا ملک اصلاح لشه تر څنګه ویندوار سره جهاد کې د ملک د اصلاح د فارض سلور اصول بهترین یو قصاص من الظالم د ملک اصلاح بدیره چې د ظالم لاس ولې چې د ظالم بدلا واخلي کړ ظالم آزاد تل ګل سما چې ګوري اذ کلم ملک د فساد د خارجي لاغي ماخذ یا ایه الذین آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى قصاص من الظالم تحقیق ترجمه من به کو ترجمه کې خدا ماخذ قصاص من الظالم دیم تقسیم الاموال بالقانون الشرعي مال کا تقسیم ہے هغه په قانون کې هغه مال د میراث وی او نور مالی په تقسیم طریقې سره بیت المال وی یو سره 4 نمبرات کې دې ماخذ كتب عليكم اذا حضر احدكم الموت ان ترك خيرا للوصيه للوالدين والاقربين بالمعروف حقا على المتقين او به دریم اصل تثبت او تثبت ارتباط د نفس او دانګي خزان ساتل د مان یا الذين كتب عليكم الصيام مساله الصيام لتثبت ارتباط ملان دولګي د تن عادت کا یو مشروع جوړه سره دولګي تن عادت په جهاد کې به تکلیف نه شپه ورځ خوراک کې شپه ورځ ناشته کې هیڅ کله په کې سره نه فريدي دته په جهاد څنګه کې بوجي یا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم اذا وجد ارتباط د صيام د جهاد سره کدا من جمله الجهاد او د تنظیمات الجهاد نه ځان دولګي تن عادت کې په جهاد کې به
زاد تکلیف نیو داغی دو وجن اللہ پدیو دور سمیشی و میشرو جفرس فردی مقصد دفارا گن حکمت دیو حکمت دادے یا ایوہ الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون مناسبت معلوم شد سیاق دجا اسرار سلورم نهی عن الارتشاء چمال حرام رمضان ساتھی یو سلو اتیاتیا نمبر آت کیا غیمہ خص ولا تاکل اموالکم بینکم بالباطل وتدلو بیان الحکام وکر چل ملک حکام رشوت خاری ونیت کر ملک دبسار نخالی کی گرن من سبا خلق ټول رشوت خارا د واخلا د چپڑاسینا باوی د چپڑاسینا واخلا د وزیر اعظم پر ټول بے غیرت رشوت خارا او څوک د لسر پور رشوت خور دی څوک د ضرر فو دی څوک د لاک دی څوک د کروڑونو دی کنه ولا تاکل اموالکم بینکم بالباطل وتدلو بیان الحکام مولانا کوي تاسو مخری مارونه په خپل من کې باطل طریقې باندې مولانا کوي د حق حکام ته جوخري چای سره بعد خلقنا ضرور کې اصلاح ظرف غټي لاک ور کې اصلاح کې غټي بل اسم ور بل اسم انتم تعلمون فمن اسلام خدي رشوت خلق قسمه قسم نمونه خو دي وري سپیته ته بزوي نه دا بدليږي خنزير ته بزر الله اکبر دا حلاليږي تر رشوت ته بلنم کېنه صاحبانو تردارانو چې پانی نیمه خو دي چې پانی مرکانانو د باجوړو تصویر ټوپي خو نه خو دي سپیره ټوپي صاحبانو د دین سن ورته وکالت نیمه خو دي دا وکالت ده اصل کې دا رشوت ده ورته سپیته و چې الله کې دا بزر او الله اکبر حلاليږي یا خنزير ته چې دا بزر او دا سندره نو الله سمور کوړه سند کوړه او الله اکبر نه حلاليږي دا نه ته د قسمه قسم نو دی شراب شربت سندل راکا چې ویس کم کنه کاکا کول راکا ته در کاکا کول نو کې دي کنه نو دا حلاليږي شی حرام دی ته تر حلال نو مخلي یا هدا په دا حلاليږي نه شی د رشوت حتی کې حاکم د چې کوم من مسچاو شي د هدیه بندغم رشوت ده باب هدايا العمال امام ابو داود با مناقض گئی باب هدايا العمال ان هغه دي چې عامل ته په حیثیت د عاملیت پیشي کې دغم رشوت ده په حیثیت د هغه ځکه د هدايه مضاف کاږي تا باب هدايا العمال ان دا حکم سره نه هغه کې بیان ذکر کوي کما هدیه چې حاکم ته په حیثیت حکومت باندې اول یا کوي مې وسار کنه سواد مر قانون د با جوړ کې پټیکل راشي زی دا یا ټوټه د کې په حیثیت دا ټول رشوت ته به کې داخلي هغه مل مسیاو ته سابقه دوسي چې د عاملیت نمک په سابقه دوسي په هغه ورکې نه واغ نشره لکه څنګه چې نبی رسول الله دعوتونه قبلول په سابقه دوسي باندې په دغه حیثیت باندې باب هدايا العمال داو سیاست مدني لاصلاح البلاد غیر پر اصول ثلاثه یو قصاص من الظالم دین تقسیم الاموال بالقانون الشرعي درې مساله الصيام للتثبت والارتباط درې څلورم نهي عن الارتشاء څلورم نهي عن الارتشاء درې د امور انتظامیونه تدبیر منزله ان د قرآنی د اصلاح لپاره قوانین د قرآنی اصلاح یو د ملک اصلاح دی د علاقه اصلاح دی یو د کور اصلاح ده د قرآنی اصلاح لپاره د هغه لپاره قوانین او د هغه لپاره اصول د تدبیر منزل دا شروع کیږي د 215 نمبر آتا یو مسله د انفاق حکم د انفاق يسالونك ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خير فللوالدين د مصرف تفوس کوا منفق هر شي چې فللوالدين والاقربين واليتامى د مساله القتال كتب عليكم القتال وكره لكم لاغي ما خذ 214 نمبر آت کې 214 كتب عليكم القتال درې مساله د قتال في اشهر الحرم و 219 نمبر آت کې يسالون كان الشهر الحرام قتال فيها قل قتال فيه كبيرة قل قتال فيه كبيرة ابه مزنیا څلورم مساله د خمر د میسر يسالون عن الخمر حرمه الخمر والميسر يسالون عن الخمر والميسر بنظم اصلاح اليتامى قل اصلاح لهم خيرا اصلاح وان تخالطهم فاخوانكم شپږم نه عن نکاح المشركات مشرک سره نکاح مکوا نو مشرک ور کوا رشتہ نه د مشرک سره کې ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن فنکاح سمخ زنانه مشرک حتى يؤمنن مقصد القنا نهي عن القربان في حالة الحيض دا سبب د فارق کړه د فساد ګرځي وسانو عن المحيض قل هو اذن اتم مقصد القربان نساؤكم حرث لكم فاتوا حظكم ان شئتم نهم تعظیم د الله غلط قسم نه کو په الله باندې ولا تجعلوا عرضة لإيمانكم ولا تجعلوا الله عرضة لإيمانكم لسم مسألة الإيلاء مسألة الإيلاء للذين التفسير في فقه للذين يدون من نساء تربص 14 فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم ولسم مسألة الطلاق لاغي ما خص په 215 نمبرات کې الطلاق مرتان فإمساك بمعروف او تسريح بإحسان فإمساك بمعروف او تسريح بإحسان درسم مسألة رسا لاغي ما خص په 215 نمبرات کې والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين حولين
दियालसम عدد متوفى عنها زوجها دوسوا دشم نبرات والذين توفون منكم يذرون ازواجا يتربصن بانفسهن صالسم حكم د خدمه کویدن ولا جناح علیکم فيما عرضتم به من خدمة النساء كنتم دوسوا دشم نبرات کی ولا جناح علیکم فيما عرضتم به من خدمة النساء پندسم طلاق د غیر مدخول بها ما خذ وان طلقتموهن من قبل ان تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة دوسوا دشم نبرات کی شپاگم مفتی سے فتوی خود شروع کی تو من قضا کی حافظ علی الصلوات والصلاة الوسطى مسألة الصلاة اصل کی فتوی کے او من قضا کے حافظ علی الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين يولسم وسد الازواج واللسم وسد الازواج يوصل دوسوا تلوثم نبرات کی والذين توفون منكم يذرون ازواجا وصية لازواجهم اللسم عدد متعلقات مطلق مطلقات وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون واصبروا بعد التفريق وقاتلوا في سبيل الله ثانيا چار کا عمل کے اصلاح امرالہ کور اصلاح امرالہ مجاہد محذب شن وصفاتی دیشی وقاتلوا ذکر مکی دامور انتظامی ذکر کا محاذب محذب شن بتعذیب اسلامانی عمل کے اصلاح پہ اجراد قوانین باندر آلہ کور اصلاح پہ اجراد دی احکام باندر آلہ وصفاتی دیشی وقاتلوا في سبيل الله واعلموا ان الله سميع عند جهاد دفار امور انتظامی دی بیر دین جهاد نشکی دے وقاتلوا في سبيل الله واعلموا ان الله سميع عليم دارنگی امور انتظامیہ دفار دو جماعت دفار امور انتظامیہ سورۃ ال عمران کی جو جماعت جوڑی گی داغی طریقہ سرا داغی دو جوڑول طریقہ اور داغی دو حفاظت طریقہ داغی دو ترقی طریقہ ترقی طریقہ سرا سورۃ ال عمران کی بیدا امور انتظامیہ ذکر گئی سورۃ آل عمران امور مؤسسہ امور انتظامیہ للجماعت یو انتظام الجماعت تفارا اتحاد فی العقیدہ نن سوا جماعتوں جوړ شي میاشوی زکاری خو به ګډ وډ شي ځکه د هر یو عقیده د بل نبی دی یو سورۃ دویم نمبر آیات کې اول ارنیا ذکر کړي اول رکن د اول تاسینا امر منتظم للجماعت اتحاد فی العقیدہ یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون عقیده دی چې اسلام ایمان دی دیم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا عقیده ایمان او قانون قرآن قانون مد الله کتابی واعتصموا بحبل الله جميعا مذکر چې قانون هغه د انګريز واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمت الله عليكم او به دریم چاہے کم تنظیم چې جوړ شو د کوم خبره فار چې تنظیم جوړ شوی نه فقار چې داخلي داعین موجودي داخلي د فار وسط د جماعت جوړ کې صرف دنیا کې غټي تنظیم جوړ کې دنیا کې غټي نه تنظیم چې کوم مقصد د فار جوړ شوی دی چې هغه مقصد داعین موجودي واخذ ولکم منکم امه يدعون الخير ويأمرون بالمعروف مقصد تعظیم دعوت الى القران حاصل دار مقصد تعظیم بس بھی دعوت الى القران دعوت الى السنت نظر صرف جان دی اور صرف مال قتل ولکم منکم امه يدعون الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر فقال جبل جماعت کے داعیان د قران و سنت جو اصل مقصد د جماعت بس بھی دعوت الى القران دعوت الى السنت د مخلوق اصلاح چہر کلا جماعت جوڑ شو بنیاد کی خو دے شو کہ عقیدہ ایمان قانون قرآن مقصد جماعت دعوت الى القرآن دعوت الى السنت دین ترقی د فار به طریقہ ذکر گئی جدی ترقی دادا چې بیا جب تک وته ورلې سره چې جب کې لړم دی وته ورلې وما يفعلوا من خير فلا يكفروها ان في انفاق باندې بدا ترقی کوي وما يفعلوا من خير فنور جذل مال لګنه په دعوت القرآن باندې ولګوا وما يفعلوا من خير فلا يكفروا سجدي صرف کې د مال نه په دې جماعت باندې فلا يكفروا فلا يحرموها دا غي د اجر به نصیب نکړي چې په کار چې دعوت الى التند قرآن او دعوت الى سنت د فار چې کوم جماعت دې په کار چې مال صرف او صرف دې ولګوا وما يفعلوا من خير فلا يكفروا والله عليم بالمتقين جماعت جوړ شو ترقی ورکړه اوس بهرامین کوشش کوي دې جماعت دوران ولون دا غیر حفاظت د فار الله طریقه ذکر کوي یا ایها الذين امنوا لا تتخذوا غیر چې په جماعت کې نه وته بس جماعت ټول ګډ ور کوي یا ایها الذين امنوا لا تتخذوا بطانه من دونكم لا يعلونكم خبالا او دې ایمان والا او مرسي تاسو د سر دو سو رازدار سوا تاسو نه جماعت د اصول خلافي وقال چاغه مداخله پر شرع مگر سوا لا یا الذين امنوا لا تتخذوا بطانه من دونكم لا يعلونكم خبالا بيداغي وجوه ذکر کې داغي وجوه امور انتظامیہ بیان دو امور انتظامیہ للجهاد او بیان دو امور انتظامیہ لاصلاح الجماعت لتاسيس الجماعت دارنګ بیان دو امور
انتظام یو لاصلاح البلاد اصلاح البلاد د فارچ یو کړي کې درې کور دي لس کور دي شل کور دي نظر کور دي داغي طریقه سره داغي اصلاح مستقل سورۃ الله په دې باندې راغلي سورۃ البلد سورۃ البلد چاغه د فارغ قوانین دي اصول دي د فارغ اصلاح د بلد سورۃ البلد تبلیغ ویل کی هغه سورۃ جبای کې قوانین د فارغ اصلاح د بلد د شیخ قرآن نور الله مرکزه دا هغه تحقیق مطابق په دې سورۃ کې درې اصول دي په سورۃ البلد کې درې اصول د اصلاح د بلد لپاره یو چې مشر د قوم امیر د دې بلد مشر د دې بلد هر جبا کش مهنت کشوي لکه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مثال پیش کړي چې هغه 14 کال مهنت برداشت کړي په اصلاح د اهل مکه کې 14 کال مهنت برګره عمر ګوره مهنت برداشت کړي د فاض اصلاح د اهل مکه او د غیر لپاره مثال پاغي پیش کړي وان تحلم بهذا البلد دې ذکر کوي فکرې کې خامخا مالدار می او فقیران وی د مالدار مال دې په اصلاح د بلد باندې فقرا باندې لګي هغه باندې دا څنګه چې مالدار مال دې په حرامي تو باندې په نورو چیزونو باندې لګي صرف په الیکشنونو باندې په نور حرامي تو باندې لګي مالدار مال دې فقرا باندې لګي غلب اصلاح د بلد راشي دریم اصل ذکر کوي چې په دې بلد کې زور اور وی او کمزور وی ګزرور زور ورچا دي په مدافعت د ظلم کې وی د سالم نه د مظلوم نه په مدافعت د ظلم کې د مظلوم نه دا څنګه چې د مزدور ور پنځه په مظلوم باندې مستعمله شکل چې دا درې اصول هغه په یو بلد کې جاری وي بالکل فساد ناراضي فساد دی وجه چې امیر د قوم مشر د قوم سنن سماج ټول حرامیان لوکا ابن لوکا دې خبرې غني لوکا ابن لوکا لا تقوم الساعه حتى تكون اسعدكم بالدنيا لوکا ابن لوکا حدیث کې دی لا تقوم الساعه حتى تكون اسعدكم بالدنيا لوکا ابن لوکا نشي کان قاعده کې چې سعادت په دنیا باندې اختیارات د دنیا او مشرت د دنیا رذیل زید رذیل تا میراوشي یو ادیب معنا کوله دا به چې لون فرج والا یعنی چې داګه نه پیدا کیږي چې فرج چته وچیږي نه د بدکاري نه لوکای نو لکه معنا دا لوکای نو لکه رسیل زید رسیل نه دا هغه نن سبا چې ګورم د ټول چې څه دین هغه ټول د لوکای نو لکه د خبرې نه دي چې امیر دې کنه سره په ملک کې بعد کې اصلاح را چې ټول دې د خبرې نه وي پس مې ټوپې باندې هر څه دین ور کوي باغې باندې به بس دانګې د مالدار مال نن سبا چې ګوري مالدار مال چې سپارامې ته باندې پاګه کېږي په دین باندې په قرآن باندې لګيږي نو ضرور چا د مظلوم باندې د ظلم کول باندې لګي په مدافعت د ظلم د ظالم دا هر کله د فساد نه خارنه علاقه د فساد نه خارنه دا بیان د امور انتظامی او الاداب بیان الاداب غیر فرما خص سورۃ حجرات بیان د آداب الاصلاح المعاشره بیان الاداب لاصلاح المعاشره التنظیم والآداب بیان آداب لفرض اصلاح المعاشره الاداب بیان سورۃ حجرات پای کې بیان د آداب سورۃ حجرات سورۃ حجرات باقی کا آداب ذکر کړي د فرض اصلاح د معاشره اول ادب د الله د پیغمبر د حکم نه مخکې کیږي په هر خبر کې د الله حکم فیصله کوي وګرځوا او د پیغمبر سنت فیصله کوي وګرځوا مقصد دی ادب هم دا جوړم به آیات یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله ورسوله واتقوا الله مخکې کیږي د الله د حکم نه د پیغمبر نه انتظار وکړئ تاسو د الله د حکم او د پیغمبر د حکم پر فیصله کې حاصل داري دیم ادب توقیر د پیغمبر توقیر د مجلس د پیغمبر یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم مجته خپل आवाज په आवाज د پیغمبر باندې فزر عالم کوي هغه د فمج فینا کې كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم څنګه په مجلس نبی له سره بهیند حیات کې आवाज پر د قول سینې دارنګي پس موت نه د قبر په خوا کې आवाज پر د قول او چې په واده دا سینې دي لکه څنګه چې چوي وي وصلی الله پاک باغی باندې داسې مقرته کړی دا چې هغه ویلي چې الله ملاته نو قبر وسنه یعبدو پولیس ولاړی چې څوک لکشانې شرکی امر ته اشاره کوي چې یو کلک نه وباسي دا د نبی له دعا قبول شوی دا دارنګي کله چې مقابله فما بین سنت د پیغمبر او رسول د بیرات کې سنت مجنات برسم مجتوا رسم په خپمانه فکې دا سنت د پیغمبر چې اگر مسلمانان بالعکس کار کوي لا تجارو بالقول تجار بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم یوم مسله په دې مقام کې دا مسمت کوي څنګه چې په مجلس نبی له سره په حیات کې ورفر صوت صحیح نه دانګي کم حدیث کم مجلس کې چې حدیث جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په مجلس کې ورفر صوت صحیح نه په مجلس په مجلس حدیث کې چې کم درس حدیث کې په کې आवाज پر تقول داغي دا مجلس په حقیقت کې مجلس
حدیث جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دے پای کې رفض صوت صحیح نه دا دیم ادب تبین فی الامور تبین فی الامور دا سره خبره دراوله چې سم دست کړه شو کو راغسته مې په خمانه یا ایه الذین آمنوا ان جاءکم فاسقون بنبأ فتبینوا ان تصيبكم ذو جن محدثین استدلال پیش کړي په بیان چې د مستور روایت مقبول نه ده سو پرې چې حال معلوم شوی نه فتبینوا تاسو تحقیق کوي تاسو د خبره ولی الله تصيب چې مسمت ون رسوي او کو ته بنا په سبب وګرځي په خمانه به بخل الله چې لیکن وخت تیری فتصبح على ما فعلتم نادمین څلورم څلورم قانون ادب اصلاح بین ارکان الجماعت جدا سے ارکان الجماعت کے خلاف رات سے جته وګونه او جنچا به خوشي په خوا دي بڑا باندې کاوه کنه سو په کنه کنه ترنګي نو کنه کې مت رنګوا اصلاح را ولو ان طائفه من المؤمنين اقتتلوا فاسلوا بينهما فإن بغت إحداهما الأخرى فقاتلوا التي حتى تفي أمر الله ثالثين حكم دے فاصلح بينهما دا سره چې تاسو خبر صادره ول یو په یو ډله ودرېږي بل په بل ډله باندې بلکې چې ګور نن سبا خلک دا ورا مشر به په جرګه کې وزي حرامي به په مورچه کې اته دې په جرګه کې راځي او دا حرامي د جرګې به کې غسنې برکایي کنه نو مشر به په جرګه کې او زي حرامي به لري مورچه ته چې د مورچه کې کېنا نن سبا دې اصلاح ده فاصلح بينهما فإن بغت إحداهما الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفي أمر الله وجنگي دا ډله سجدا سهته کې حتى تفي أمر الله فإن داغي سو جنگي دا سره چې داغي په معاملات کې جنگي فإن فات فاصلح بينهما بالفاصل بينهما دا پنځم ادب تعظیم ارکان الجمعه یا ایها الذين امنوا لا يسخر قوم من قوم عسى يكون خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى يكون خيرا منهن شفقت ادم ان اجتناب دا امور مفسیه الى الفساد کم خبر باندې چې فساد راځي دا نه اجتناب یا ایها الذين امنوا اجتنبوا كثيرا من الظن ان بعض الظن اسم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا يحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه وم ادب وم ادب چې حق د امارت او د مشرت هغه سره په د متقی لپاره دی یا ایها الذين امنوا انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلنا شعوبا وقبائل تعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم عزت من ساسن الله فرزبان تقوا دادن امیر پکار چاہتا وی چا متقی ان اکرمکم عند الله اتقاکم ان الله علیم خبیر دا بیان الممدات څنګه مثبتات سلورو دانګ الممدات اربعه ويثبتها باربع ويمدها باربع باربع ويمدها باربع الجهاد في سبيل الله انفاق في سبيل الله التنظيم الاداب واخر زمان الدرس الثامن في أصول القرآن لشيخ الحديث محمد يار بعد شاه صاحب مد ذله العالي 3 أكتوبر 2004 ومقام مدرسة تعليم القرآن جار. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قرآن کریم د فار اصول ذکر کول مطابق د طریقې د شیوخ په شکل د اربعیات باندې قرآنی اربع کې ذکر شو ته حصہ د مثبتات او بل حصہ د ممدات. الممدات اربع جهاد فی سبیل الله انفاق فی سبیل الله تنظیم آداب لر تقریبا تلور اربعیات ذکر کو به فدیوان اصول ختمو اگر جو ذکر کہیں دے لفار دیر لی تفصیل لے خدا اجمالی اصول شد فارد فهم دا قرآن کریم انہوں نے سبق کے بیان دا اربعیات ویوزحها
الا الله نو به علم په دې مسله باندې راوړې دا ول علم ضروري دی ول علم دا دی عالم انه لا اله الا الله ایمان کې سره نشي داخله